په قران کې یو یاد دی او هغه یاد چې څوک پنځه کرته وای روزانه نو د دې سړي لپاره جنت واجب کیږي او د ده او د جنت په منځ کې به صرف مرګ حایلي مرګ به پکې فردی یعنی څنګه چې دا بنده مړ شي نو الله رب العالمین به جنت ته داخل کړي. حدیث کې راځي ابي امامه البهلي رضی الله تعالی عنه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لي من قرأ آية الكرسي في دبر كل صلاة مكتوبة صوب شده هر پرز منزن رستو آية الكرسي للي لم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت نمنا كي دي سلي للا دا داخل دولو دا جنتنا مگر مرگ يعني دي سلي أو دا جنت پا منز كي پرده چي دا صرف مرگ دي سن چي دا سلي مرشي نو الله رب العالمين بي جنت داخل كي أو دي آية الكرسي تا د ټولو نه لوی آیات او لوی شان والا آیات هم ویل شوی دی په حدیث کې. صحیح مسلم کې حدیث دی ابی بن کعب رضی الله عنه فرمایي وی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال له د ابی بن کعب رضی الله عنه فرمایي وی مات نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایل یا ابا المنذر یا ابا المنذره ابا المنذر د ابی بن کعب کنیت دی. وی راته ویل چې اتدری ای آیات من کتاب الله معک اعظم آیات ته پوهیږي په دې معنی چې ستا سره د الله په کتاب کې د ټولو نه غټ او لوی شان والا آیت کوم یو دی. نو قال قلت الله ورسوله اعلم ابی بن کعب ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې الله او د الله رسول خو پوهیږي ما ته پته نشته چې په قرآن کې د ټولو نه لوی شان والا آیت کوم یو دی. وی بیا ما ته نبی صلی الله علیه وسلم دوباره تپوس یې وکړو زمانه یا ابا المنذر یا ابا المنذره ای آیت من کتاب الله معک اعظم کم یو آیات دی د الله د کتاب نه ستا سره چې هغه ډېر لوی شان والا دی. نو ابی بن کعب ما ورته وویل چې الله لا اله الا هو الحی القیوم آیت الکرسی مې ورته وویله چې دا په ټولو کې د ټولو نه لوی آیات دی او لوی شان والا آیات دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فضرب فی صدری نبی صلی الله علیه وسلم زه په دې سینه کې داسې ووایلم او یې راته وویل چې ستا علم دې تا ته مبارک شي اے ابا المنذره. نو په قرآن کې د ټولو نه لوی آیات لوی شان والا آیات لوی فضیلت والا آیات چې دی آیت الکرسی دی. نو کم بنده چې او کم مسلمان چې د هر پرز مانځه نه وروستو آیت الکرسی لولي نو الله رب العالمین دا سړی د مرګ نه وروستو به ډایرکټ جنت ته داخلیږي او د ده لپاره جنت واجبیږي په دې عمل باندې.